محترم اوریدونکو رب العالمین مو همیشه تر تازه او خوشاله ساته. دا مشکات المصابیح جلد اول په اواز د شیخ الحدیث مولانا عبدالقهار صاحب په جامع علوم القران و سنان مکمنډی کې په 2015 کې ریکارډ شو. دا به تاسو ته په خبر خار کې بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کی ناصر خان سرا ہر ساتھ ملاوی گی. رب العالمین دا اساتذہ کرام او معاونین و مرگرو دا پار بہترین صدقہ جاریہ اگر زی در بیتی نمبر یاد ساتھ ٹیلی فون نمبر 255-29-12. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه حمدا فلغت کے ستودن توائی صفت رولتا او پیستلا کی دا حمدا دیر تعریف نشمی یو تعریف دا حمدا دا محقق دوانی کڑے رے دا محقق دوانی تعریف دا دے ہوا سنا و باللسان علی الجمیل علی جہت التعظیم و التبجیل معنی دادا هو الثناء باللسان دا ثناء ویل دی فجب بانی علی التعظیم دا چاپ عظمت او دا چاپ خوالی بانی ثناء ویل دی علی جهت التعظیم والتبجیل پا طریقی دا احترام او دا عظمت پا طریقہ و پا نیت بانی دا محقق دوانی پا دی تعریف دا حمد بانی یو اعتراض شوی دی اگر اعتراض دا دی چی دی کراغلی دی لسان تکی و سناء باللسانی نو چې لسان پکې راغی نو د دې تعریف نه د دې حمد نه تعریف د حمد نه هغه حمد د الله ووتلو لکه مونږ الله له لسان ثابت کړی نه دی او الله په خپل حماد دی د خپل ځان او دا حغل لسان مونږ نه ثابتو نو دا تعریف د حمد جامع نسو خپلو افرادو لرا خارج شو حمد د الله دی. علماء جواب کوي دا تعریف زمونږ جامع دی خپلو افرادو لرا قرآن د دې تعریف نه د حمد د تعریف نه دا تعریف دا حمد دا عبادو دے نہ دا مطلق حمد دا بندگانو دا حمد تعریف دا دے کہ ہوا ثناء باللسان او دا مطلق حمد چی عام شی چی حمد دا اللہ لمورشی حمد دا بندگانو لمورشی دا مطلق حمد تعریف ندے. دویم جواب کے دارے یا مراد دا لسان نا اما بدا دا تعبیر مراد دا دا لسان نا مراد جبا نا دا مراد بلکہ اگا اما بدا چی کم اما بدا تعبیر دا حمد کی او اما بدا دا تعبیر دا حمد دا ارچا جدا جدائی انسان دا مبدی دا حمد جبا دا و رب العزت وی ویم من شئین الا یصبح بحمد ربه و دیکی دا کانی را لیل دا کانی خو جبا نشتا پا دیکی
هر شی د دنیا اخر څه چې دا حمد او ثنا الله لروي ممکن په سترګو باندې د هغه زبان نشته. معلومه دا شوله چې دی کې یوازې دا زبانی دا زبان نه دی مراد، بلکې مبدا د تعبیر د حمد کې مراده ده چې د هر چا سره څنګه تعبیر هغه مبدا د تعبیر مناسب وي هغه مراد. بیا پې بعضې عالمانو سره اختیاري څکې ویلې دی هو الثناء باللسان على الجميل الاختياري ومحقق دواني وصر اختياري ندير اوي دا فيل دا مكلف دي ودا مكلف فيل وي اختياري حاجات اختياري تنشتا على جهة التعزيم والتبجيل تعزيم هم عظمت توی او تبجیل هم احترام توی پا دی اعتراض دی دویم اعتراض چه ذکر کول دا تعظیم نفس دا تبجیل دا ذکر کول مستدرک دی مستدرک ذکر دی چه دا تعظیم معنام تعظیم دی او دا تبجیل معنام تعظیم دی په بیا ذکر کول د یوه د بل نفس بلا فایده دی نو د دې اعتراض نه جواب دا دی چې نه استدراک نشته ځکه نشته ری چې مراد د تعظیم نه الفاظ د تعظیم مراد دي او مراد د تبجیل نه د زړه احترام مراد دی. یو سړی حمد بیان کی مدح د چا بیان کی الفاظ هم د قدر استعمال کی خو په زړه کې هم قدری دا تبجیل یې ځکه وویلو چې سخریه او مسخری تي وځي. بعضې وخت یو سړی به د چا صفت وکړي په خوله خو زړه کې به ورته احترام نه وي. نو چې په زړه کې ورته احترام نه وي او په خولې الفاظ ووایي په دې ته خلک وایي و یاره وی استهزا یې راپورې وکړه. لکه مثال بطور یو سړی دی د رنګ په لحاظ سره کمزورې او ته ورته وایې یاره در باندې عاشق یمه نو په دې خواهش کې عاشق یمه او خله باندې خو الفاظ اوس د مدح بیانې او په زړه کې دې دومره کرکه کېږي هی ته سخریه وایي. دقرنګه د تعظیم دا د خولې ته لګېږي او تبجیل د زړه ته لګېږي چې خولې باندې الفاظ د قدر وي او په زړه کې دغه قدر احترام ساتي دا د سخریه د استهزاء د ختمولو د پاره او څه تبجیل ویلو خو دومره دا د شعرا او مدح ته نه بهر کیږي. شعرا چې کوم دی د خپلو ممدوحینو ډېره مدح کوي. مرزاهد صاحب دا ویلي دي لأن الشعراء يتعظمون في أحبتهم شعراء دخلوا محبوبين فمدحك بحد زيات ليوم عليك طيب استهزانك لك تاسطب ان شاء الله متنبيك راشي ثلاثة تشرق الدنيا ببهجتها شمس الزحا وابو اسحاق والقمر دریش زونه دی چې دنیا یې ورنګوله وی پړقوله. یو نور دی په آسمان او یو زمونږ یار دی چې ابو اسحاق نامه ده او یو په آسمان کې سپوږمۍ ده. دا دو خلاکی بردی
او دایو لاندې پزما کرے چې دې د دنیا بس دا چې کله چې وی پړپولا دا د دې خپل ممدوح او د حد زیات مبالغه کوي مزات الظهور وما اتينا بمثله ولقد اتى فعجزنا عن نظرائه زما د معشوقی پشان زمانہ کوشش کی کہ بل انسان پیدا ہے مقابلے ہوتی ولیکن دی زمانی دیر خلق پیدا کل دا مقابلی دا پارا چی زمان یار کے راولان جی تی حسن کی کمالاتو کی اچھے کم سوک پیدا کئی نو دا اشنا دا نظر نم کمزوری دا زمانہ عاجز اصولا اخیر اکیم سن کی خو یار بس مقابلے نکی گی اب در خیل لگا دا شعراء دی حد زیاد دخل و معشوقو دیر زیاد تعظیم بیانی پختنو شعرانم دا خبری دیر کل حیرانی مفدی کی چی دی چا سر تشبیح اکم دا گلاب سر ازغی دی دا سپوغمی پا مخ دا غنا کوئی مزمان یار دا سدی لکه دا گلاب گل دام زی تیرے دا گلاب سر خودیر ازگیری دا منگ اشنا سر ازگیریستا کداوی اوچ دا سدے لکا سپوگمئی دام زی تیرے دی سپوگمئی تا چو گوری پا مخ توروالی دا غونشتا خدا یار پا مخ دا توروالی دا غونم نشتا اس منگ حیران نسی شیو کی دنیا کی کم شسری تشبیو ندادا کی وجه نچه سخوریت بحر شی ندادا حمد پا تعریف کی دوانی شیبوی علا جهت تعظیم و تبجیل ندادا نفس ماتن شیبا دو جملی اویلی یوی جملی اسمی یویلی الحمدللہ دویم جملی فعلی یویلی نحمده دا دو جملی دی دا پاروی دا یو جملی دا جملی اسمیہ پدی کے دوام او استمرار وی دویم جملی دا فعلیہ پدی کے تجدد او تحدث وی دی رومبنی جملی کے چھ دوام دے دی اشارہ کئی اگا حمد دا اللہ تا دا اللہ حمد ابدی او ازلی او مستمر دے پخپل ذات مخلوق د سی حمد نشی ویلے دوامن او مستمرن مخلوق د دیر عوارض را مخی نو مستمرن حمد نشی ویلے دارون بنے جملہ د اللہ حمد سلگی او دویم جملہ د بندگان و حمد سلگی تازه سلگی چه د بنده پا حمد کے تجدد و تحدث وی دا نحمد وحید جملی اسمیی نفس ذکر لیے حمد ثابت اللہ لردے نحمد حومد دا اللہ حمد آدا کو ونستعینه دا اللہ رب العزت نمدد غارو ونستغفره دا اللہ رب العزت نبخن غارو استغفار حاصل کی غفار پتھول توئی کہ زمنگ پدی گناہون بانے اللہ او سادر واچئی دا گناہون رالا پتکی تا چاپا مخ کی رالا کارنک تا دی مادہ دا غیر او فی او ری تاسو با علم ادب کی ویلی چی دا کمی کلمی مادہ غیر فی او ری وا تا دی پا معنا کی با استقار وی دین جوڑی گی غفارا غفارا دا خزی لپٹی تا ہوئی چونکہ زنانا چکم لپٹا پزان راتا ہوئی دا غلپٹا بانے دا آغیب
سیستو او حیا پټه نو استتاری معنا پکې ده. تدی نه جوړیږي مغفر. مغفر د جنگ فوجیانو جنگی خولی ته وایي، هغه جنگی خولی چې فوجیان په سر کې نو د تحفظ د پاره د سر د حفاظت او د ستر د پاره نو هغه ټوپۍ ته ویل کېږي مغفر. کدی نه جوړیږي جمع غفیر ورته وایي، جمع غفیر هغه جماعت ته وایي چې په ځمکه باندې رواني او د ځمکې سر یې پټ کړی. څه پټ کړی؟ دومره خلق روان دي چې د ځمکې سر یې پټ کړی دی. یره وایي جمع غفیر راغی، داسې یو الجیش لښکر راغی چې لاندې کې ځمکه نه کاره کی. په دې مغفرت ته ځکه مغفرت وایي، رب العزت په دې ګناهونو یو صادر واچوه چې د اکه صادر په اچولو زمونږ دا عیبونه د خلکو نه پټ پاتې. ونعوذ بالله من شرور انفسنا، من فنا نسو په الله پاک باندې د شرونو د خپلو نفس نه. د انسان نفس په شر باندې دلالت کوي. وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء، تاسو ته د خپل نفس صفایي نه بیانوم. انسان ته نفس هغه د غلط کار ورته دلالت کوي، دا ورته ښیي. ومن سیئات اعمالنا، رب العزت مونږ فنا نسو په تا باندې د بدو اعمالو خپلونا، چې زمونږ کوم بد اعمالي د هغې نه مونږ په تا ته فنا غواړو. من یهده الله، چا ته چې الله رب العزت هدایت وکړي، فلا مضل له، بیا د هغه څوک گمراه کوونکی نه. ومن یضلل، او څوک چې الله یې گمراه کړي، فلا هادی له، هغه ته بیا هادي څوک نه. واشهد ذکر دی خبره گواہی کوم، الله اله الا الله چې نشته بل معبود لیکن یو الله دی زمونږ. او دلته اعتراض دی، اعتراض دا دی، نستعینه صیغه په جمع متکلم ویلا، نستغفره په جمع متکلم ویل شولا، ونعوذ بالله په صیغه د جمع متکلم رااله، انفسنا صیغه د جمع متکلم رااله، دا ټول په صیغه د جمع متکلم ویل، او اشهدو په صیغه د واحد متکلم وی. دې په صیغه د جمع متکلم ویل ونه ویلا، عالمان جواب کوي چې مارتن سے په دې خطبه کې په استعانت کې د ځان سره د خدای ډیر بندگان شریک کړل چې موږ ټول بندگان د الله نه مدد غواړو. د الله نه مدد غوښتلو ته ټول مستحق دي. استغفار کې صیغه د جمع متکلم راوړله، ذکر چې بابا خنه غختلو کې الله ته ټول بندگان محتاج دي، په ځان سره دا ټول محتاجین شریک کړل. شرونه د نفسونو یوازې د یو سړي نه، د هر انسان نفس او شرطو پکې وي، نو په دې دعاګانو کې ځان سره شریک کړل. لیکن د اشهدوی صیغه د واحد متکلم ذکر ویلا چې دا شهادت د زړه شی دی، او څوک د بل چا د زړه نه خبرېږي نه. مونږ او تاسو یو بل د خولې نه خبرېږو چې ته په خوله خبره وکړې زه پېښم، خو لیکن ستا په زړه کې چې څه دي په هغې زه نه پوهېږم چې ده په زړه کې دي وخت څه دي چې زما په زړه کې دي چې هغې نه ته نه پوهېږې. دغه وخت کې چې د نورو ړونو نه خبر نه به چې د نور ړونو نه به څه وایي، خو د خپل نه اقرار درته کوم چې واشهد ان لا اله الا الله. شهادتن داسې گواهی درته کوم، تکون للنجات وسیلتن،
چې دغه گواهی زما د پاره د آخرت د خلاصی و ذریعه شي. آخرت کې چې الله تعالی څوک بخي نو ذریعه ایمان وي. من قال لا اله الا الله دخل الجنه. ان شاء الله مشکات کی پہ تفصیل راضی. نو دسی شہادت در لکوم چې دک شہادت زمن د پارا یو ذریعہ د خلاصی ستا د عذاب. ولرفع الدرجات کثیلہ او داس شہادت دل بیانو ما چې دغه شہادت د اوچتو درجو د پارا ذمواری او مالی کی ذمواری چې څوک د شهادت د زړه نه بیانوي اقرار د زړه نه کوي په هغې عمل رواني دله الله رفع د درجاتو راوي. واشهدو په دې خبره ګواهي کوما ان محمدا عبده ورسوله چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده دی او د الله رسول دی. په دې ځای باندې لږ اعتراض دی. اعتراض پیدا دے چې دا عبدوہی مقدم کو رسول مؤخر کو. دا د رسول درجه خود عبد نمو ستا دا چې دا رسول مقدم شوی وی او عبد مؤخر شوی وی دا لحاظ با دا درجات را غلی وی تاکی ویل شوی وی و اشهد ان محمدا رسوله و عبده. علماء جواب کی دار عبد ذکر مقدم کو کہ اصل کے دا عبد علت در رسالت تے ناسے کہہ رہے دا علت مقدم بھی پوشیز بانے دا دا دی رسالت دا پارا یو علت توب دے ذکر دا عبدیت مقام مقدم کو ورلا ذیم دا دا چه دا اللہ پا مخ کی چه کم صفتو نا بیانی گی چه دا بنده صفت چه کل کی گی و دا رب العزت پا پاکی نا پا دی عبد صفت بانی رسول پاکم خوش آلی دو خیل دلے کنا دا دا غلامی و دا عاجزان اظہار دے دا رب پا مخ کی او دا عاشقانو پا کلام کی دیر استعمال شوی دارے که معشوقی تا وی زبا پا دی خبر دیر خوش آلی گم چه تما تا غلام وی یه زما غلام دی خوارا نو چه سمر نامی را بانی کدی تا دیر طول نامون را بانی دانو دی خوب لگی تا غلام را تا وی دا دا عبد نوم نبی کریم علیہ السلام دا لقب خوخو الَّذِي هَغَ رَسُلْ بعثه چه اللہ را لے گلے دے پداس وخ و پداس زمانہ چه را لے گلے دے. اس ماتن سے خطبہ کے دا نبی کریم علیہ السلام دراتب احتیاج بیانی علیکہ زمانہ دا سے وچ دا پیغمبر را سکتا دا وخ محتاج دے. وطرق الایمان لاری دا اسلام و دا ایمان قد عفت آثارها زری شوی وی علامات دهغی زکه عیسی علیه السلام اسمان ته ختلی دی پنځه سوه پنځه سوه کلونه کیږي چې د ایمان کومې لارې وي علامې وي هغه علامې زری شوي خو چې خلقو د لارې علامې زری شوي څوک یې نه پېژني اوس یو پیغمبر ته خلق محتاج دي چه دا راشی و دا علامی تازه کی دا علامی تازه کی دا خلق پا دی لارو روان شو و جنتیان شو و دا خلق و دا زمانه دا کتا محتاج دا. و خبت انواروها او اللہ راولیگ پا دا سی زمانه کی چه لاری دا غیق و زری علامات زاری شیو و خبت انوارو خبت انوارو ها دا ایمان اگر اناگانی مریشی وی کسی مریشی وی خبت ملکیگی چه لمبا دور مریش اور چه بلیگی دا لمبا اچتایی
چه لمبه او چه تاسو لده غزیر آنه کی چه لمبه ده اور ختم شو لمره شو لی عرص ختم شی رانا مانا نی بی عیسی علیه السلام و ده نور و پیغمبرانو ده پیغمبرانو اگه ده ایمانو نورانا گانی چه خمی لگوینی وی اگه ختم شی وی مری شی وی و وحنت ارکانو ها او ضعیف شوی و ده هغی ارکان چه کم زیکی با دا ارکان دا اسلام او دا دین چه سو دا طول کم زوری شیو و جوهل مکانو ها او چه دا کم زین دا راناگان لگی دلی اکا زی خلکو تا نا خبر شوی چا تا نپا مشرق کی پتاوا نپا مغرب کی پتاوا نشمال کی نجنوب کی چه ده ایمان رانا پا کم زی بلیگی چه چا تا یو زی که ده رانا پا تایی خدا سا رانا نیشتا خلق باور چی ده رانا زیل بلال چی رانا براوالی خود چه چا تا پا تا نیشتا چه رانا زی کم زیره نو مکانون ده رانا ختم شیو فشید صلوات الله علیه و سلامه من معالمها شید پا معنا دا اظهر و رفعا و اعلا و قوا فشید اوچت اکرلی فشید کار اکرلی فشید پس مضبوط اکرلی من معالمها اغا علامی دا غزین کمی علامی چورانی شوی وی اغا علامی فا اظهرها و ارفعها و اقواها صلوات اللہ علیه و سلامه دا اللہ رب العزت دا طرف دا انواع دا رحمتون شپ دا بانی او در رب العزت در طرف ده انواع در سلامت یعشی پدبانی سو عجیب عجیبا احساناتی در خلق سراوکر فشید من معالمها ما عفا خکار اکرل ظاهر اکرل اغج معالم و علامی ما عفا چه پتی شوی وی چورانی شوی وی ایرا کارکل و شفا من العلیلی شفا یشفی شفا تاوی چه دا زد بیماری لی یو سلی بیماری اغت رب العزت و شفا حاصلی علیل ویلکی جی بیمار کشتا چاہتا ویلکی جی بیمار مراد دا بیمار نا دا بدلی بیمار نخی روحانی بیمار خی یا کافر دے تکا کافران دا بیماران دا علیلان تائید پا معنا دا مضبوط والی رازی کلمہ دا توحید خود دا اشہدو لا الہ الا اللہ کلمہ دا او شفاعت چه کم دی دا دا جهنم او دا کن دی غالی تاوی و کنتم علا شفا حفرت من النار فانقذکم منها ای بندگانو دا محمد علیہ السلام در آتک نولان دی دا جهنم پا غال روانوی فانقذکم منها رب العزت دا جهنم دلار نخلاص کر ورزید دی خلق وی اللہ بچ نو شفا شفای ورکرلا دا بیمارینا پا مضبطوالی دا کلمی دا توحید کی من اگا چاہتے شفا ورکرلا کان علا شفا چی سوک دا جہنم پا غال روان دا جہنم پا غال روان وی دا بیماران وی تے شفا حاصل اکرلا دا جهنم دا غالی نیرا روان کل دا جنت غالی نیرا وستل اچه سمر صحابه کرام چه دانن وریان یادیدی
او دا اسمان دا ستورو پشان زلیگی دا کافران تاتشیو تا پا کفر مبتلیو دا غریبانان دا جهنم پا غار روان بسترگی پتیدل دا مرد او جهنم یوزیو سی احسان دا پیغمبرو سروکو چگا خلقی دا جهنم دا غار نرادی خواکا او جنت لی راو سلو او ابدی ابدی دا پا ازا پارا رے دائی خوشالوی کے مبتلا وگر دوا و اوزح سبیل الہدایتی اوزح دا شغد اسمی تبزیل یو دے واضح و یو دے اوزح اوزح مانا دیر زیاد کارا کول و اوزح دیر زیاد کارا کلا سبیل الہدایت دا ہدایت لارے کارا چونکہ دا ہدایت لارا یو دا اللہ پاک تیو لارا تل چیز اسلام لارا دا گنی لاری ندی ذکر پسیحی دا مفرد بیانی او جنت تا لارا یو تلی دا او دی جہنم تا گنی لاری تلی اصحاب تا خیل لکھا نا تو دا کلی چی دا جہنم او دا کفر دا پار رازی نو گنی لاری بیانی او اسلام دا پارا چی رازی نو نور یو خی او چی دا کفر تا ظلمات و لپجم خی دا کفر دا پارا دا جہنم گنی لاری دی او دا اسلام لارا یوالا دا اوضح سبیل الہدایت لی من اغشاتی دا اسلام لارا اختارا کرلا اراد چی دا اراد لی ایسلو کہا چی پا دی لارا بانی دی لارشی دا سبیل لفظ دا دا اغ قبیلین دے چھ مذاکر کی گی ہم مؤنس کی گی ہم دا کمی قبیلین دے دا بعضی کلمات پا دی عربی کے دا سی نقل شیدی کہ زمیرو تا دا مذاکر را جی کے او کہ زمیرو تا دا مؤنس را جی کے دوانا کی و ازهرا زهرا یزهرو پا مانا دا اخکارا کولو کنوز جمع دا کنز دا کنز پا مانا دا پت خزانی تاوی او سعادت پا مانا دا نیک بختی رازی و ازهرا اخکاری کللی کنوز سعادتی اغا خزانی دا نیک بختی را کارک للی علاکا دیزمکا بانی که منگا گرزو را گرزو دیر شیزونا دیزمنگا دا قدمونو دزمکی لاندشتا که منگ دا غی پا ارمان مرشو ولیکن منگی نین حیرو دیکا نا تا قیامت رز چیشی که دازمکا عرص بار راو غرزی دا انسانان وینی چا جبا جبا شدونی بار را کارا کلل تا اصلی با حیران چی یا اللہ دی پارمان خوبا منگ دنیا کی ملکی دلو و دا دی دنیا کی پٹی پٹی پرتیوی منگ تا معلومی نوی تا دل تا دا نیک بختی خزانیش کری دا دا نیک بختی خزانی نبی کریم علیہ السلام را کارا کللی حالا تا که اس دی شوق کی جی را چا خزانہ می را کارا کلی دا دا حقیر دا راکارا کولو که تماشا کین و زان راورتا باز منگ لگیو منگ ویو چی دا دنیا خزانی با سکرا و خیل چی منگ پی زان ملو دا دا دین خزانی پسی سکر زینا وازحر کنو دا سعادت اخکاری کلی خزانی دا سعادتا لیمت اغچا دا پارا قصدا چی دی اراد لری حس لری ایم لکها که زان پا دی خزانو مالک و گرزی که پا دی خزانو زان مالک گرزی نو گوری راک کارا کری در تا بسته ابا بوی اما بعد